کاری راغله در پیښور نه او دا وی چې بای زه ډیر میان نه سم اوس دلته فیشنگ راډ راغه سو خود دې مخ کې بلال زیبا د چرته په فارم کې مایه نه درانه ولا ولا نه زله چې سې چې فرچ ته ودرېږي بلته وی راواله ما زه اوس په دې ایمانو دې یقین پته لګي خس د الله په توکل هم کمر ورشته ده او وزې خدای مه یې راوخیږي ظالمه ټول قام تم پاتې رانولې بلاله په کونډو کې د خوراک هېڅ هم نه دي وراچلې خالی کنڈے ورچیل لکھکاری را شیرا والا ترا دے خوکر کنڈے تا تا دا مانا بلکل ابی زمزم گوندے سپاری نا تا تا دا تا تا دا مانا دمرا شودا کان خکاری چیدہ با تشو کنڈو پسی رازی بلال سیب کاتا دے ورانا دا یارا دا چولو مرا دا پلا غلطی پا بلا ورانا کنا غیر د خوراک به څنګه راځي زه اوس هم ورته پکې دا د روټۍ ور واچوله او اوس مې یقین نه شي چې ما یې لا پرېږده چې خانټه یې هم ولا راشي بیا هم سیز ور واچو او مړې ته شو ګیره شروع ده کونډې خالي راوختې او یا خو تې روټۍ ټولې مایانو خوړلې دي بیا تې اوبه وړې دي بلال سے بل تو تلے ایک سکلک سے تکے جنجرا لگو تلے تلے چنجی کو ما شاء اللہ پورا تقریبا 45 منٹ محنت نہ بعد مونگا اتل ویڈیو گانی او دو دیر سے سویران وستل او ما ایم دا خیر سره یو مونری او دا سیز برا ور کو زوبا کورتا ها مونږه اخره کې بلال سي په کومه نتیجه باندې ورسېدو دې نتیجه دي چې آبی حیات تحفظ زمونږه او ستاسو د ټولو چې کم دي زمواریده او د آبی حیات تحفظ لپاره حکومت سره سره د عام اولس هم دا زمواریده چې دې خیال وساتي او دې قسمه حرکتونه ځان بچ ساتي درا پروګرام کینسل شه صحیح ده زې چې زو باقیر چل کو سوچ میں راغی جیم ترا زما مشورہ کو پری فشنگ راڈ بنو باقیر چل کو بیزول او بشنڈے رحمت ماشاء اللہ زکہ جدا کو زمین دے کار رہو ات دورا اغم پگورا جنگلی حیات تے کنا ابھی حیات جنگلی حیات ڈٹول تحفظ ضروری دے جے کم شس پا ابھی حیات کے کار نہ کے پکار جے جنگلی حیات پا پکار رشن پدی و بیزول بیزول بسر راز انشاءاللہ